ولكن لا يعلمون إلا وإلا الذين يعلمون ما يريد وقال وإلا الذين هو إسرائيل الله ورجل الإسلام على هذا محمد الله محمد الدين لا ولا او دنیا د پاره به عصم او آخرت د پاره او بادشاہ سره کې ولم يرد بها عطاء عن مثال رواه عباس وفي هذا التدرج كل شيء بيان باللسان جبا فلا شيء من الدنيا وقال ليس احد من كان ولا احد من فلا ولا ولا كان رجل ولا رسول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم احد وجه ويوم على الله لا شيء ولا تسرق ولا تسرق ولا تسرق ولا تسرق ولا تسرق ولا فكانوا من اهل واجب على رسوله معروف ولا قال على الله ما لا شيء ولا في الدنيا قال فقال الله تعالى لا شيء الله ما الحمد لله شاء وشاء امان ولا يعلم على الله تعظيم ولا حسن ولا حسن ولا قال الجبريل عن وضع عائشة رضي الله عنها قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يوم شهر الكلام من هذا الآية لا تشرك بالله شيئا قال وما رحمة رسول الله صلى الله عليه وسلم يا الإسلام إلا إسلام يملكها وفيما حسن الخصم قال حسن الوالد عليما حتى أمي عزيز رضي الله عنها وأما أيام النبي صلى الله عليه وسلم فقال عليا على يشرك بالله شيء ونهى عن النياحة فخرجت امرأة ما يدها فقال صلاة أحدثت أن أولي أن تأثيرها فلقد شيئا فنهبت رجعت الله وتقيمها في يوم مسلم عليه وأنه قد ثبت عن رسول معاذ وهو قريب لكن قريب وقد ثبت على الله عنه عليه وأما أن النبي عليه قولك إن الذين ويكون بينما وبعثرة بإذا إنما تأثير شوي لشبع يقول أنه عليه وأن كما يكون على نفسه وبالي يدف نفسه عليه الله وسيدي هذا العالم عظيم الحسن وعن فلاحة سجارة محمد بن مسلم رضي الله عنه على جامع رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بيان الإنسان وعلى الإنسان وجعل هذا محموما أكيد محبابا أنا ولا قال من كثير من نفسه ويمسه مسلما قال الإسلام وإنك اور گناہ نے باقی بیماری فلاولی استخلاف یعنی بادشاہ کی بھی باید کیا سفر دی جان پر خلیفہ ہونے سے کیا بتائیں ازواج میں اعتبار لما يكون جی اگولا نیت کی استخلاف وہ چیز ابو بکر خلیفہ کا قصد کرے لے یا ارادہ میں کہ استاد لے کہ ابو بکر اور رضوی تھا اور وصیت بتاؤ تھا ولی تخلافت اللہ يقول القائلون جب ایسا خبر نبی کی مستحق ہے یا لئلا يتمنى المتمنون جب سوغ خلافت تمنون کی ماوی یقبل اللہ انکار کی اللہ سنا خلافت غیر ابو بکر ويدفع المؤمنون بعد المؤمنات دفع کئی جدا کار دیو نشی یا يدفع الله دفع کئی اللہ خلافت غیر ابو بکر ويقبل المؤمنون بعد المؤمنين وقال رسول الله مبارک استخلاف ونسو ریوان الزوجنا کذی وقت خلیفہ کم او یا رسول کے انکار کے بعد تو تمام شي ٹھیک شو یا رسول کے الزام ہونے لگی دخل خلیفہ نہ بعد وقت غلطی کی ظاہر غلطی تو کوئی اور کر پیغمبر علیہ خلیفہ کر اذن بالله ذکر رسول الله مبارک کوئی کہ اللہ تعالی بلا ما رو گئی او ما باندې کوټې د چا کې ځان اشاره او یې قال حضرت محمد بن اشارات پیدا کړې دا اشاره شو بعد ابو بکر پر خوله اشاره شو خپل جن ابو بکر خپل مستلا او دروان د اشاره شو ویګه او ابو بکر نو اولا غسل په ټولو صحابه کې د اشاره شو او من ابو بکر په ما د خپل چې احسان نشته به راغله دا اشارات دي او بس اشاره علي عبد الله بن عمر رضي الله عنه وعن رسول الله عليه وسلم دا خلیفہ نظام نو امه له جواز شته ولې دا استخلاف کړو هغه چې زمانہ بهتر دی چې ابو بکر هغه نیولې دی خلیفہ کړم نو د دې سره مال جواز شته وین اثر او کله پرېدم خلیفہ نظام فقط ترک جواز شته هو خیر مني چې رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم ذات مخالف تعریف وقال راغب چاوي رغبت است خلیفہ نشي چاوي راغب یریږي نه نشي وودت في شيء ذا بقى جملة معترضة لا ووددت أني نجوت منها كفافا صرف صلالي ونعلي الله أكبر
څومره لوی خدمات دي وي ثواب یې نه غواړم چې وبال را نه شي ولې الله شکر دی الله تاسو نه کی لا تحملوا من حي ارمان چې دا حرافت نه وي بل پر نه په جون کې ولا ميتا او نه په مال کې الکه دا ميتا ولې خلاص طریقو په جون کې په مال کې مونږ بعض حضرات من الحياه الى الممات حيا ولا ميتا معنا من الحياه الى الممات او څوک چې ازاد ذکر شي مراد نه استعاب دی او یادا چې په جون کې خلیفہ په مرګ کې باندې خلک سردارانی د مرګ نه پس یاره مې نه لري پتا ورپسې شاه او به قال حدثنا ابراهيم بن سعد عن عائشة قال ان رسول الله صلى الله عليه وسلم انا سيقول الله تعالى ان يجزاء من الولاد قال يوم النبي صلى الله عليه وسلم فتشهد ابو بكر صلى الله عليه وسلم قال كنت ارجو ان يعيش رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى يذكر عن سبيل الله اي يقول هذا محمد صلى الله عليه وسلم وكذا ظن مرستوي ها فإذا كان فجعلنا نقول سورة واضحة على الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى الله صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي وإنه أولى المسلمين بكل مقوم ويعلم وكان صاحب منهم قد يعلم قبل ذلك بتقريبا لساعدة وكان سيعلم العام أو ألا أخاص أنصاره فبيعت عمك من فروبها قال في عهد الله من الله يقول يذكر وجهه صالحين وعلى يده هذا فلم بلا فيضيع الناس على وليما بيعة العامة قال ما كان كان عليه محمد بن زيد بن علي رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم قال له في شيء امراه فشعري فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه الشيء ولا تقدم إشارتها وقاسمون منتي لمر جيران إشارة وا قال إن لم تجديني فأتي أبا بكر لبيت المال مال والكريم لبيت المال المتصرف كسوف سبيا أبو بكر كخليفانا من ولد سوي ها وفي قال حدثنا عبد الله قال حدثنا يا شجاع قال حدثنا من عبد الله شان على ابي بكر رضي الله عنه ايوب السلطان لم يكن هذا الذي هذا تابع لكو يعني خرجانو کې سروي سره حتى أبقي الله خليفة في غنبر لا بالتوفيق والمهاجرين أو أبقي اللنبات مهاجرين ذات أمر يعزلونكم به استاسو عذر في السلب تمتم في سيب ذلك خبشة بيت المال نو في سيدر کی او استاسو حالت بخشيها باب الذي قال هذا محمد المسلم على حسن باب الأئمة من قريش ترجمة الباب كذا كي على ذلك ما كان رجال عن سمرة عن رجل قال النبي صلى الله عليه وسلم دولة سمينان بي خبره وكملون لدينا فقال أبي لا موجي أغيب وسيطات مورد داخل في كل من قريش الشيغان مدير أقبل أخذي أما مستعو تير شوي دي طول تير شوي دي دا پيو وقت كي دي په یو وخت دولة سميران امیران نبي گورنران شو والیان او دیو بل نفسر کی دي شي او دور پسې شه اخراج د رسوم حاکم لپاره دي او دا اهل رچ په چا خدمت دي د کورنا بس معرفتنا چې وی پیژنې چې دا اهل غیب د نوښتې چې دا تعذير دي بادشاہ او دې زمانہ کې به سلام ورکول شي نه برابر دي خاصه جیل کې مچول شي ورپسې شه عمر اخت ابي بکر اننا حدنا هيوقع کورنا واستلها على الرجال الى رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال هذا امر بحضر لحق وسمعه والسلام الى وأن العاص معه رجلا يومنا مخالف الى رجال محارب او دي تبار روبات تعزير شو نفس الذي لا يرى معه يجدوا عن كثير من المكان سنتين شيء قال مسلم ما قتلنا بمراشي ومن کی ظاهری پیسې چې ذکر راځي چالو دي پر منافقین ورته ها قال ابو عبد الله بن عمر بن حديث الشام من اللحم من الانسان وحجاب عليه مخصوصه قال عن الامام الامام النبته چیلنا كما قلنا من صار او ميزات وزن من محفوظ مجرور ها قال عن الامام يوم الدنيا وعن من الحرام منظور شي ملاقات منظور شي دې زمانه کې وجیل کې واجب خبر ها وإذا كان حدثنا أيها الرجال قال حدثنا ولا في الشارع عبد الرحمن بن عبد الله بن سامي مالك عبد الله بن سامي مالك بن سامي على سامي بن وليد إن علي قال من الزهر